سلامونه ماخام و بخیر. خبری ساعت ته خراغ لست نن جمعه ده دلینده یا قاویس دویشته ما و در دسامبر دیار لسمانه تا پا پیل که هم دتو مهم و خبرونو سرکنیم. د ولس مشریزو ټاکنو پر سر د ناندریو دوام د حل لارې موندنې دویمه غونډه هم بې نتیجې شوه. د کمیسیون مشري او د یوې ټاکنیزې ډلې د غړي ترمنځ لفظي شخړه شوې. ماده سری قانون اساسي نقض شده توسط یک شخص، چرا مجلس نمیکنین حذف؟ مگر قانون نقض کردن جرم نیست؟ آمدن امرای ما شیشتن، هر حرفی از اونا را ما به پیشانی باز شنیدیم، مشنویم، خود شنیدیم، اما توهین نمیپذیریم. خطر که د طالبانو او امریکا ترمنځ خبرو کې دمه. زلمه خلیلزاد د بګرام برید له کبله پر طالبانو غوسه شوی او طالبان خپل مشرانو سره سلا کوي. اتش بست مخکې تر بین الافغاني ناشتې وشي یا وروسته تر یا په بین الافغاني ناشتې کې وشي، په دې کې به مشوره کیږي، هغه معلومات به بیکي. غزنی کې د ولسي وګړو پر یو موټر بمبي چاودنه پیښه جغتو ولسوالۍ کې شوې، لږ تر لږه لس کسان وژل شوي و نور ټپیان شوي. له مشران جرګې د ولسي جرګې د ځینو غړو غوښتنه وایي د ماشومانو ملاتړ قانون چې ولسي جرګې تصویب کړی تایید یې کړی. او د برېټانیا ټاکنو کې د محافظه کار ګوند بری، د بوریس جانسن ګوند د پارلمان ډېرې څوکۍ خپلې کړي او کارګر ګوند ته یې بې ساري ماتې ورکړي. خبری ساعت کې پر دې سربېره نور مهم خبرونه هم لرو، نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فواد اکبرزی. نن یو ځل بیا ټاکنیزو کمیسیونونو له ټاکنیزو ډلو، ګوندونو او څارونکو سره د ټاکنو پر سر د لانجې هوارولو لپاره غونډه وکړه. دا غونډه چې ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون راغوښتې وه، پکې کومه حل لار ونه موندل شوه. دې غونډه کې د ځینو ټاکنیزو ډلو غړو د ټاکنیزو کمیسیونونو غړي په بې وسۍ، اړخ نیونې او د ټاکنو د بهیر په اړه ناپوهۍ باندې توران کړل، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشري او مرستیال دا تورونه رد کړل. داسې حال کې چې ځینې ټاکنیزې ډلې د دوی اعتراض ته تر رسېدو مخکې د ټاکنو د پایلو اعلان سره مخالفې دي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشره او مرستیال یې وایي د ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلانوي. دې غونډه کې لفظي شخړه هم شوې ده. دغه ناسته د ټاکنو له اوسني کړکېچې د وتلو په موخه د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون لخوا جوړه شوه. اگر این بار انتخابات به بنبست برود، این سومین بار انتخابات ریاست جمهوری میشه، دیگر فاتح جمهوریت را باید خوان. د ولسمشر ټاکنو نوماند محمد حکیم تورسن د ټاکنیزو کمیسیونونو له رئیسانو غواړي په کلکه د ټاکنو د روڼتیا لپاره مقاومت وکړین. خیر است اگر یکی تان کشته میشن، ولی تاریخ بر همه زنده. اگر خدا نخواسته زنده بمانین و با این نام که تخطی و تقلب دیگه بازولو زمان است که به حساب مرگتان بهترتر خواهد بود. خود یو شمېر ټاکنیزو ډلو استازي انتخاباتي کمیسیونونه د هغو کسانو د نومونو د نه په ډاګه کولو له امله چې د دوی په وینا د ټاکنو په بهیر کې په کابو یو میلیون رایو کې درغلي کړي، د ټاکنیزو لا ټاکنیزو مجرمینو په پلوي توپ تورنوي. خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي کابو دیارلس زره تنه یې د ټاکنیزو سرغړونو له امله د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ته معرفي کړي دي. یافته های نهادها و ناظرای ملی و بین المللی و مشاهدین نشان داده که در این مراکز محلات بازشماری شده هم کلانترین تقلبات و جرائم انتخاباتی مشاهد گردیده است. شما مگر ندیدین که در جریان کمپاین انتخاباتی قانون اساسی نقض شد؟ ماده سری قانون اساسی نقض شده توسط یک شخص، چرا این مجلس نمیکنین حذف؟ مگر قانون نقض کردن جرم نیست؟ مجرم میتونه من حیث کاندیدا باشه؟ شما محمود پوپل. در نیوکی در ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رئیس له توندو غبرګون او د ځینو ټاکنیزو ډلو له استازو سره له لفظي شخړې سره مخامخ شوې. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس په داسې حال کې چې ښاغلی ابراهیم زی په عقدایي چلند تورنوي، د عبدالله عبدالله ټاکنیزه ډله هم د ټاکنیز بهیر په یرغمل کولو تورنوي او ټینګار لري چې د ټاکنو لومړنۍ پایلې به ډېر زر اعلان کړي. خو دا مسله د کمیسیون د یوه بل غړي لخوا د قانون پر خلاف بلل کېږي. اینجا ما توهین میشیم، فلانی آرا را نمی فاهم، دیگه نمی فاهم. متی اولا خان برای ما گفت مرا رئیس ای تی کو از ما حمایت کو. همی قسمی اعلانو، همی ابتدایی اعلانو،
هر چوک چه مونږ سره مشکل لري، هغه قانون، هغه اصول، هغه محبس او هغه هغه. شاید یک کسی از یک تاریخخانه ای از یک پشت دیواری یک نتیجه را اعلان بکنه، اما با اطمینان کامل میگم که هیچ حکومتی تقلبی در افغانستان دیگه حاکم شده نمیتونه. په دې لړ کې د عبدالله عبدالله ټاکنیزه ډله او یو شمېر نورې انتخاباتي ډلې د دوی په وینا د کابو 300 زره تقلبي رایو له روښانه کېدو مخکې د پایلو هر ډول اعلانول ناسم بولي. خو د محمد اشرف غني ټاکنیزه ډله او د یو شمېر ګوندونو استازي د لومړنیو پایلو پر اعلان ټینګار کوي. هفت رقم معلومات دینجا است، اما قانونتان طرزالعملتان میگه که در صورتی که آمار با هم نخوانه اینا میره در تفتیش. شما که فیصله نکردید که بار در تفتیش. رای حل مولای صاحب محترم امیز که کمیسونا را با کارشان بگذاریم و الا کمیسونا مجبور میشه و ما حق داریم که برش بگویم که خیزود اعلان کو. آرام بشی خورد بچه هستی هنوز دانت بوی شیر میتا تقلبه تو نمیفهمی که چه خسن میشه. پدغن است که در گندون او تکنیز و دلو در استاز و ترمز لفظی شخری بوشویم او ناست به پایل پای تو برسیدم. بوی شیر میتا کسر نمیمانه که گپ بزنه بشر من یک ذره گفتم دو ماستری را ببره سر تبنگ بفروشه اما اخلاق یاد بگیر. د بګرام پر پوزي اړه د طالبانو تر برید وروسته د امریکا او طالبان ترمنځ خبرې لږ وخت لپاره وځنډېدې. امریکا او طالبانو شپږ ورځې مخکې په قطر کې یو ځل بیا پر افغان سوله رسمي خبرې پیل کړې وې. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد پر ټویټر ولیکل چې طالبانو سره یې خبرې لږ وخت لپاره وځنډېدې او د دې لپاره چې طالبان له خپلو مشرانو سره سلا مشورې وکړي. خلیلزاد لیکلي د طالبانو استازو ته یې ویلي چې د افغانستان د خلکو تمه د سولې ټینګښت دی او دې غوښتنې ته باید ځواب وویل شي. پر بګرام پوځ ډې طالبانو له بده دوه ورځې وروسته په دوحه کې مرکزي پلاوی د خبرو د درولو خبر ورکوي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د خپل ټویټر پر پاڼه لیکلي د طالبانو له استازو سره په کتنه کې د دغه برید په اړه خپله اندېښنه بیان کړې ده. هغه پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي طالبان باید وښیي چې لیوالتیا لري او کولای شي د افغانانو غوښتنې ته چې سوله ده ځواب ووایي. موږ لنډه وقفه اخلو تر څو طالبانو کولای شي د مهم بحثونو په هکله له خپل مشرتابه سره سلا مشورې وکړي. تشبست مخکې تر بین الافغاني ناشتې وشي یا وروسته تر یا په بین الافغاني ناشتې کې وشي په دې کې به مشوره کیږي، هغه معلومات به بکیږي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي د طالبانو استازي به له خپلو مشرانو سره په کتنه کې د سولې د هوکړې په صورت کې د اوربند د څرنګوالي د تاوتریخوالي د کمښت او د افغانانو ترمنځ د خبرو په اړه سلا مشورې وکړي. هر چې زودتر اینا به نتیجه برسن و مذاکرات بین الافغاني شروع شوه و بالاخره به ما که او باعث هم باعث استاده شدن جنگ شوه و هم با یک اتفاق آینده مشکلات خود ما از بجایزی که در جنگ حل میکنیم در روی میز حل کنیم. په قطر کې طالبانو د سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین هم د خپل ټویټر پر پاڼه لیکلي د امریکا له اساس سره د دغې ډلې شپږ ورځنۍ خبرې رغندوي. موضوعات پروتوکولی است که کی من حیث زامن، کدام کشور من حیث زامن، کدام سازمان من حیث شاهد و ناظر دی محفل امضای توافقنامه حضور پیدا کنه. اخو افغان حکومت د تاوتریخوالي دوام سولی ته د رسیدو پر وړاندې اصلي خند بولی. تا وقتی که اراده قوی برای پیشبرد این پروسه وجود نداشته باشه، نتیجه مطلوب را در پی نخواهد داشت. مردم افغانستان توقع دارند تا در مورد آتش‌بس پاسخ مثبت دریافت کنند تا این پروسه رو به جلو حرکت کنند. زلمه خلیزاد د سولی د خبرو له درېدو وروسته پاکستان ته تللی او د دغه هیواد چارواکو سره یې کتلی دي. له طالبانو سره د امریکا د استازو د سولی خبرې له درېو میاشتو ځنډ وروسته د لیندۍ په شپاړسمه په قطر کې یو ځل بیا پیل شوې او شپږ ورځې دوام وکړ. غزنی کې بمی چاودنې له کبله لږ تر لږه لس تنه ولسي وګړي وژل شوي او اووه نور ژوبل دي. چارواکي وایي دا پېښه نن سهار جغتو ولسوالۍ کې هغه مهال شوې چې یو مسافر وړونکی موټر له دایکندي نه غزني ښار ته روان و او ځای پر ځای شوي ماین باندې وخوت. د غزني پولیس وایي لسو وژل شویو کسانو کې څلور ښځې او یو ماشوم هم دی. د ولسی جرګې ځینې غړي او د بشري حقونو فعالان له مشران جرګې غوښتنه کوي چې له ماشومانو د ملاتړ قانون تایید کړي. د فعالان وایي د دې قانون عملي کول به خپلو حقونو ته د ماشومانو د لاسرسي اسانتیا برابره کړي.
لاغی ورس چې ماشومان او د ملاتړ د قانون تصویب په ولسی جرګه کې له جنجال سره مخ شو د بشري حقوقو یو شمېر فعالین له مشرانو جرګې غوړي له ماشومان او د ملاتړ قانون په افغانستان کې د ماشومان د ستونزو د اولی لپاره تصویب کړي. این قانون در مورد حالت مدنی طفل نیست، بلکه در مورد حمایت از اطفال است. حمایت از اطفال که ضرورت به حمایت دارن و به می دلیل است که سن در اینجا مشخص شده. لبلی خواده ولسی جرگی یاش من غلی وی حقا وکیلان چه دی قانون در تصویب مخالف دی حتی که وی دلستی کنو پراتول ولو سره یا زل بیاد قانون رای گیری تولندی کلیب. 137 نفر به این قانون رای داد و رئیس مجلس هم چکوش خود زد و این قانون تصویب شدن. هیچ شک و شبهه وجود ندارن به ارتباط تصویب قانون. ما امیدوار هستیم که هیئت اداری ما هر چه زودتر مصوبه را امضا بکنه و مراحل قانونیشان را طی بکنن، بسنا بفرستن برای تصویب. فتوای به جستجوی فتوای جدید در رابطه به حل قضیه باشند که هم ما در مدیده کنوانسیون های بین المللی به مشکل مواجه نشیم، از طرف هم ارزش های اسلامی در داخل افغانستان محفوظ بمانه. خوش از من ترخیل چه ده قانون تصویب سر مخالف دی وی لما شمانو ده ملاتر قانون زینی مادی ده اسلامی شریعت پر خلاف دی. ده ما شمانو ده حمایت قانون ده سر من ما شمانو سر مخالف نیو سه ما شمانو تخبل حقوق ور نکلل سی، ولی خود ما شمانو ده حمایت پنوم او ده ما شمانو لنوم نبدی قانون که سوی استفاده سوی دی په دې کې بعضې موارد دي چې موږ په هغو باندې نیوکې لرو. په داسې حال کې چې د ولسي جرګې د ښځو چارو او بشري حقونو د کمیسیون غړي وایي د افغانستان د سترې محکمې دارالافتاء ریاست هم له ماشومانو د ملاتړ سند تایید کړی دی. له ماشومانو د ملاتړ قانون په ولسي جرګه کې له کلونو اختلافونو وروسته تېره اونۍ تصویب شو. دا قانون 14 فصلونه او 108 مادې لري چې یوازې درېیمه مادې چې د ماشوم د قانوني سن د ټاکلو په اړه ده یو لړ اختلافونه یې رامنځته کړي دي. د تلی یامیزان 28مه نیټه د ازبکي ژبې ملي ورځ شوه. ولسمشر محمد اشرف غني د ازبکانو له فرهنګي او ټولنیزو بنسټونو له غړو سره ولیدل او ورته یې وویل چې د ازبکي ژبې ملي ورځ او دغه ورځ د ازبکي او ترکمني ژبې د یو مرکز جوړول منظور کړي. ځینو ازبکانو ویلي چې وروستیو کلونو کې ژبې ته هیڅ کار نه دی شوی. په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د افغانستان د ازبکانو د کلتوري او ټولنیزو بنسټونو غړي له ولسمشر غني سره په کتنه کې وایي افغان حکومت د کلتورونو د پیاوړتیا او همداراز د ژبو په تیره بیا ازبکي ژبې د ودې لپاره لا زیاته هڅه وکړي. زبان و فرهنگ ازبکي با اینکه از پیشینه خوبی در کشور برخوردار است، اما با تأسف طی سالهای متمادی آگاهانه و غیر آگاهانه متأثر از شرایط گوناگون و حاکم در کشور بوده و نگرانی عظیمی را در جامعه ازبک‌ها به بار آورده بود. ما به این باور هستیم که افغانستان خانه مشترک همه افغان هاست، آبادی افغانستان متعلق به تمام افغان ها و بربادی، اختناق، فقر و اختلاف هم موضوعی است که همه اقوام این سرزمین را متضرر خواهد ساخت. ما به یک افغانستان واحد و یک پارچه می اندیشیم و باور ما این است که افغانستان و اقوام ساکن افغانستان دارای آرزوهای مشترک، دارای درد مشترک و دارای سرنوشت مشترک می باشند. ولسمشر غنی پر کتنه که افغانستان د ازبکی ژبه زنگ بولی. فراموش نکنه افغانستان گهواره زبان ازبکی است. امیرعلی شیر نوایی را کجا پیدا میکنی؟ گوهرشاد بیگم را کجا پیدا میکنی؟ مسعود غزنوی را که به ازبکی شعر میگفت و نوشته میکرد در کجا پیدا میکنی؟ هر کسی که اهمیت زبان ازبکی را در تاریخ افغانستان نمیدانه در حقیقت نادانی را سر خود تحمل کرده. ولسمشر غنی د ازبکانو د کلتوري او ټولنیزو بنسټونو د غړو پر وړاندې په کابل کې د ازبکي او ترکمني ژبو د یو مرکز جوړول منظور کړل. نوموړي د تلې 28مه د ازبکي ژبې ملي ورځ ونوموله. مرکز زبان ازبکي و ترکمني به حمایت کامل دولت د کابل ایجاد میشه. تصمیم شما بگیرین که در چارچوب اکادمی علوم باشه، در چارچوب پانتون باشه، یک نهاد که
با خود استاد است. نوع مدیریتش شما پیشنهاد کنین، فراهم کردن امکانات و حمایت و نقش رئیس جمهور بایسی عامی از این نهاد برگردن ما. ولسمشر غنی د سوداګری او د افغانستان د اقتصاد په برخه کې د مرکزی آسیا هیوادونو په تیر بیا ازبکستان او ترکمنستان اهمیت ته اشاره سره وی. افغانستان د سویلی او مرکزی آسیا د وصل ټکی دی او ازبکی او ترکمنی ژبې باید له دوو هیوادونو سره د اړیکو د پراختیا مرکز وي. د افغانستان د موجې تحول په لوم بنسټ لارو کوڅو کې د ښځو ځورونې پر وړاندې د مبارزې درې ورځنی کمپاین پیل کړی. هغو ښځو چې دې کمپاین کې ګډون کړی وایي خپلو ترخو تجربو اړیستي دي چې دغسې غږ پورته کړي. د یو شمېر موټر چلوونکو لخوا په تیره بیا په ښارونو کې د ښځو د ځورونې پر وړاندې د مبارزې کمپاین د کابل ښار په دغه برخه کې یو شمېر نجونې او هلکان د شعارونو په لګولو د دغه راز تاوتریخوالو د کمښت لپاره هڅې کوي. شخصا ما خدم بسیار با این مشکلات مواجه بودیم. یکی از مشکلات عمده دیگه همیست که سیتی پیش روی، مثلا سیتی پیش روی یک تاکسی، یک خانم حق نداره، باید دو نفر بشینه در سیتی پیش روی. میتونه موثر باشه و میتونه که اثرگذار باشه بالای راننده ها که ما زیادتر امی خشونت های خیابانی را از طرف راننده ها یعنی صورت میگیره. د افغانستان موج تحول بهیر دغه د ورځنی کمپاین پیل کړی دی. ساختن قوانین یک بخشی از مشکل را حل میکنه، اما عملی ساختن قانون مهمترین مسئله است که متاسفانه احترام برش نشده، جدی گرفته نشده، به ویژه قانونایی که مربوط به حمایت زنان و اطفال است. یغه عملونه چې موږ یا له خزو سره کوو یا له نجونو سره کوو، هغه موږ تاسو له معاشرینه د اسلام له معاشرینه ډیر لري دی ورونو. دا په داسر کې د افغانستان د بشري حقوقو کمیسیون د رپورت لمخې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی د تیر کال پرتله څه د پاساته سل نه زیات شوی او کابو وصل نه دغه تاوتریخوالی په کورنو کې سب شوی دی. دفاع وزارت وایي د ملي اردو وژل شویو او ټپیانو سرتیرو کورنیو سره یې سږني ژمي کې لس زره افغانۍ مرسته کړي. دفاع وزارت زیاتوي دا پیسې د کورنیو بانکي حسابونو ته لیږل شوي دي. دا د ملي اردو متقاعد افسران او سرتیری دي چې د جګړې په ډګرونو کې ټپیان شوي. دوی وایي په هغو پیسو خوښ دي چې ملي دفاع وزارت د دوی د ژمنیو اړتیاو لپاره ورکړي دي. شهیدانو او معلولینو ته دا لس زره افغانۍ حواله کړي. دوی کې دا ډېر ښه کار وشو. ملي دفاع وزارت وایي دا پیسې د ملي اردو ځواکونو د وژل شویو کورنیو او د ټپیانو بانکي حسابونو ته لیږل شوي دي. رهبری وزارت دفاع ملی با پاس قربانی ها، شجاعت و دلیری همسنگران قهرمان خود به منظور تهیه محروقات زمستانی به هر خانواده شهید و معلول 10,000 افغانی را به حساب بانکیشان حواله کرده. خود دغه متقاعد افسران د دوی د معاشونو په ورکولو کې پر ځان نیوکه کوي او په دې برخه کې د ملي دفاع وزارت د پاملرنې غوښتونکي دي. موږ په دې وطن باندې قربانی ورکړې ده او په واقعیت او په حقیقت باندې موږ قربانی ورکړې ده. بعض مناسبت های پول ده 10,000 افغانۍ را میتونه ځکه ده خوبتر است که 2,000 باشد روی یک طرح اما دوامدار باشد. دغه متقاعد افسران وایي لزر افغانۍ لږ پیسې دي خو یو اندازه بیړنۍ اړتیاوې پرې پوره کولای شي. د کندوز ولایتي شورا ځینې غړي عوام خلک وایي پر امنیتي پوستو د طالبانو بریدونه ډیر شوي. هغوی وایي د وروستیو څو اونیو راهیسې د خپلو سیمو امنیت ته اندېښمن دي. له دې سره د کندوز پولیس د ناامنۍ ځینې ستونزې مني. د کندوز د ولایت شورا یو شمېر غړي وایي په وروستیو اونیو کې په ښارونو او ولسوالیو کې پر امنیتي پوستو طالبانو بریدونه زیات شوي دي. دوی وایي د شمېرو له مخې په تیرو دوو اونیو کې څه باندې 500 تنه افغان پوځیان مړه او ټپیان شوي دي. من تلفات د نظامیانو سطح ډېره جګه شوې ده. یعنی په هر پوسته کې چې که 15 نفر د طالب په حمله کوي 15 شهید کېږي او که لس شهید کېږي. لکه سره خمساس هم په جریان کې وایي څو ورځې مخکې د مسیر د خان آباد کې طالبانو په پوستې حمله وکړه. نو دلته هم هغه پوسته کې چې څو نفرو شهید کړل او بعضې ځان سره اسیر کړل ځان سره یې بوتله. در ولایت قندوز د داخل شهر حتی ناامنی وجود داره. در داخل شهر میاد مخالفین مسلح ترور میکنه. تا وقتی که ای جنرال های ستارهدار ما و ای مسئولین امنیتی ما تا تکتیک های جنگ اگر به بر مرور زمان به روز اگر عیار نکنن اگر تغییر نتن این طرفات بالا رفته باعث نگرانی زیاد مردم دیگه میشه. له بلې خوا د کندوز ولایت اوسیدونکي وایي د جنایي جرمونو او همداراز د طالبانو د بریدونو زیاتوالي دوی تر پوزې راوستي دي.
دولت در مقابل از این کار طالبان باید اقدام کنه و باید جلوی کارهای گروه مخالف را بگیرد. طالبان بسیار ضعف از دین دیگه، یک کس صدادش نمیرسه. وقتی یک پست جنگ میشه بعد از او که کل شانمه گوشه باز مردم میاد سیلش میاد. د کندوز پولیس د پوځانو تلفات زیاتوالی ردوی، خو ځینې امنیتي ننګونې مني. که اکثره کسایی که تلفات نیرو امنیتی را شاید میباشن میبینن، باوراشان به است که تلفات خیلی یک ارقام بلند است، اما برعکس مخالفین تلفاتشان بسیار بالاتر از او است که دمت باز ذکر میشه یا بعضی ها اعدام میکنن. د کندوز ولایت شورا اوسیدونکو خبرداری ورکوي که د ژمي په موسم کې د ولایت په خاره ولسوالیو کې عملیات ونشي، په دغه ولایت کې به طالبانو فعالیتونه زیات شي. د بادغیس ولایت چارواکي وایي امنیتي ځواکونو تیرو دوو اونیو کې د مقر ولسوالۍ کې له شلو زیات کلي له طالبانو چاڼ کړي. چارواکي وایي د بادغیس مرکز قلعهنو ښار کې هم د طالبانو خلاف پوځي عملیات روان دي. چارواکي زیاتوي د بادغیس ټولو ولسوالیو کې به پوځي عملیات وشي. امنیتي ځواکونو له دوو اونیو راهیسې په بادغیس ولایت کې دولت د مخالفو وسلوالو پر خلاف ژمني عملیات پیل کړي دي. په بادغیس کې امنیتي چارواکي وایي تر اوسه قلعهنو ښار ته څیرمه کلیو کې د چاڼیزو عملیاتو تر څنګ د دې ولایت په مقر ولسوالۍ کې هم څه د پاسه شل کلي له طالبانو بیرته نیول شوي دي. ما عملیات‌های زمستانی را آغاز کردیم تا هم جو اهداف تعقیب بکنیم و در این اواخر شما در جریان هستید که فضای بادغیس تحت پوشش هوایی حمایت قاطع است. جمع مناطق چلگزی و ایگپو مسائل مناطقی بود که اینا مدت هاست چندین سال که تحت تصرف دشمنان مردم افغانستان که از مردم بناوین مختلف اینا مالیات و اخوزی و ایگپو داشتم. در بادغیس ولایت شورا ژمنی عملیات دولت د مخالف وسلوالو په ځپلو او د ځینو سیمو د بیرته نیولو لپاره اغیزمن بولي. خودش میتونه بسیار مهم و ارزنده باشه و سایه حاکمیت دولت این کشاف بیته و از طرف هم اطمینان مردم را حاصل بکنن، اعتماد مردم به نیروهای امنیتی بالا میره. در بادغیس ولایت یاش پنوسیدون که په دغه ولایت کې د امنیتي وضعیت ښه کېدو ته هیله مند دي. دوی له امنیتي ځواکونو غواړي د بادغیس د امنیت د ټینګښت لپاره لا زیاتې هڅې وکړي. عملیات پاکسازی نیروهای مسلح افغانستان در واقع باعث کاهش نگرانی‌های امنیتی مردم شده و از طرف دیگر باعث کاهش تحرکات مخالفین دولت و به وجود آمدن امنیت در منطقه شده. عملیات‌های زمستانی در مقابل نیروهای مخالف مسلح در زمستان مخصوصا خیلی موثره، چون نیروهای امنیتی از تجهیزات و امکانات بیشتر برخوردارند. امنیتی ځواکونو د مقر ولسوالۍ او د قلعهنو ښار د شاوخوا سیمو له نیولو وروسته په دغو سیمو کې پوستې جوړې کړي دي. امنیتي چارواکي د کار موخه دغو سیمو ته د دولت د مخالفو وسلوالو د بیا راتګ مخنیوی بولي. د بګرام پر پوځي اډه د طالبانو تر برید وروسته د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې لږ وخت لپاره وځنډېدې. امریکا او طالبانو شپږ ورځې مخکې په قطر کې یو ځل بیا پر افغان سوله رسمي خبرې پیل کړې وې. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد پر ټویټر ولیکل چې طالبان سره خبرې لږ وخت لپاره وځنډېدې او د دې لپاره چې طالبان له خپلو مشرانو سره سلا مشورې وکړي. خلیلزاد لیکلي د طالبانو استازو ته ویلي چې د افغانستان د خلکو تمه د سولې ټینګښت دی او دې غوښتنې ته باید ځواب وویل شي. پر همدې موضوع بحث لپاره د پونتون استاد عزتالله پیژان ته بلنه وکړي. ښاغلی پیژان، ډېر ښه راغلاست. مننه، کار ودان. پیل له دې وکړو چې فکر کوئ د ځنډ یو دمه بولئ، هغسې خلیلزاد وایي چې د بګرام له برید وروسته پر طالبانو غونډه کې غوسه شو او د افغانستان د خلکو د تمې خبره یې وکړه چې د سولې ټینګښت تمه لري، که فکر کوئ یو اعتراضي وقفه ده؟ سلامونه تاسو ته، ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو ته. زه فکر کوم دا تر ډېره پورې د اعتراض او د غبرګون بڼه لري او دا د هغو ژمنو خلاف کار دی چې طالبانو کله په کابل کې برید وکړي او دغه له امله د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر ښاغلي ټرمپ د خبرو پروسه پای ته ورسوله او هر څه یې په صفر کې ضرب کړل. خو د هغو پر دې که څه هم دوی بخښنه غوښتې وه او ظاهرا دغه یوه امریکایي سرتیري د عمله دوی بیا دغه بخښنې سره سره بیا دغه عمل تکرار کړي او دا ځل یې ځان د امریکا متحده ایالاتونو تر ټولو سترې اډې ته ورسوي، هلته یې برید وکړي. نو په دې معنا باندې چې موږ باید پوه شو چې طالبان په اوس وخت کې د سولې لپاره
قاطع اراده نه لري او یا د دوی او د دوی د سیاسي مشران ترمنځ او هغه سیاسي تصمیم نیونی چې کیږي د هغو ترمنځ هماهنګي نسته. طالبان هغه عسکر یې په اصطلاح سره په فیلډ کې یا په عملي ډګر کې یو څه کوي او مشران هلته په د خبرو دپاره کښېني. دا دوه حالات په تناقض کې دي او له بده مرغه دا متناقض حالات د افغانستان د خلکو په ګټه نه دي او د افغانستان خلک په دا باره کې قرباني ورکوي. همدې مسالې ته ما غوښتل چې راشم، ځکه کله کله تحلیل داسې وي چې دا د جګړې په ډګر کوم طالبان چې دي چې د افغانس واکونو پر وړاندې دي، همداشان د بهرنیانو پر وړاندې دي، او هغه طالبان چې اوس په قطر کې سیاسي دفتر کې ناست دي، دوی ترمنځ ډېر واټن لیدل کېږي د نظرونو ترمنځ، فکر کوي همدا مسله مطرح ده؟ که دا مسله یې هم د طالبانو په ګټه نه ده، او دا په دې معنا ده چې طالبان یو واحد رهبري نه لري، او که دا قصدن کېږي دا کار، دا هم د طالبانو په ګټه نه ده. په هر حالت کې بیا هم د افغانستان خلک قرباني ورکوي، او طالبان دې ته خلکو ته د طالبان هغه څیره ورپېژني چې دوی دوه مخې سیاست د سولې په برخه کې مخ ته وړي او په عمل کې یو څه کوي او په خبرو کې بل څه وایي. زما په نظر باندې په دواړو حالاتو کې طالبان زیانمن دي، او تر ټولو ستر زیان د افغانستان خلکو ته رسېږي. طالبان داسې نږدې کسان داسې وایي چې دلته یو دریم طرف ته یا یوه بله کړۍ ده چې یو شمیر طالبان هڅوي کله چې د سولې مذاکرات داسې حالت ته ورسېږي چې توقع کېږي او نتیجې ته ورسېږي. نو دلته ځینې طالبان یو دریم طرف یې هڅوي چې تاسې داسې یو برید وکړئ چې د خبرې یو ډول بنبست سره مخ شي، فکر کوي داسې دا هم امکان لري؟ دا هم د امکانه لیره خبره نه ده. دریم طرف کوي هغه زما په نظر باندې پر دوی باندې چې زیات نفوذ لري او په کنټرول لري، او دوی ته پټنځایونه ورکړي دي، او دوی د روزنې مرکزونه چیرې دي، او دوی د سیاسي تصمیم نیونې مرکزونه چیرې دي، هغه د پاکستان هیواد دي. زه فکر کوم دا خبره حقیقت لري، او د دغه وضعیت څخه داسې معلومیږي چې درېیم ګړی دلته مداخله کوي، او کله چې د افغانستان سولې خبرې یو څه پرمختګ وکړي بیا د یو داسې پیښه رامنځته شي هغه خبرې په ټاپه باندې ودرېږي. او موږ په وار وار سره د افغانستان خلکو دا اعتراض غږ پورته کړی دي چې پاکستان تر څو په افغانستان کې د سولې د خبرو په برخه کې صادقانه عمل ونه کړي، او خبرې او عمل یو د بل سره سر ونه خوري، د افغانستان د سولې خبرې مشکل ده چې یو پایل ته ورسېږي. دا د بې باورۍ مسله هم ډېره مطرح وه د امریکا او د طالبان ترمنځ خبرو کې، هغه نه پړاوونو خبرو د نتیجې ته نه رسېدو یو علت دا هم کېدلی شي. اوس فکر کوي وضعیت تغیر شوی یو څه؟ زه فکر نه کوم چې ډېر وضعیت تغیر شوی دی. یوازنۍ لاره چې د امریکا متحده ایالاتونو د دغه فرصت څخه استفاده کولی شي هغه دا ده چې نسبتا دې ته چې طالبان سره خبرو کې ووته په اصطلاح سره زاری وکړي، یا د امریکا متحده ایالاتونو استازی چې د خبرو د سولې د خبرو دپاره ټاکل شوی دی هغه طالبان ته یو کاذب هویت ورکړي، او هغه وپړسوي او هغه ته داسې ووایي چې تاسو د افغانستان په سوله کې چې کوم هر څه امتیاز غواړي هغه تاسو ته خلک درکوي، او د افغانستان حکومت یو څنګ ته کوي. زما په نظر باندې دوی باید خپل پالیسی ته تغییر ورکړي. پالیسی ته تغییر په دې شکل ورکړي چې دوی د طالبان د پاکستان د سیاسونو سره او د پاکستان د استخباراتي ادارې سره کښېني، او د هغو څخه غوښتنه وکړي چې پر هغو باندې مشروع فشار راوړي، او ورته ووایي چې طالبان دې ته وهڅوي چې د افغانستان په سوله کې صادقانه عمل وکړي. او زما په نظر باندې دا به ډېره مفیده وي تر دې چې دوی مستقیما طالبان، ځکه چې طالبان موږ وښودل په څو تیرو اتلسو کلونو کې طالبان اصلا واک نه لري، او طالبان د یو وسیلې په توګه باندې د سولې په خبرو کې استفاده کوي. دا د بندیانو تبادلې ته پام سره چې تقریبا درې اړخیزه وه، افغان سرتېري پکې رازاد شول، انس حقانی دوه نور طالبان ورخوش شول، همداشان د افغانستان امریکایي پوهنتون دوه استادان ورسره رازاد شول. یعنی تقریبا د افغانستان امریکا او طالبانو دا تبادله وه. ایا فکر کوئ د اوسني کومې خبرې چې روانې دي په قطر کې دې ته به زمینه برابره کړی شي چې کابل، واشنګټن او طالبان سره یو میز ته کښېني رسمي مذاکرات وکړي؟ ډېر امکان زما په نظر باندې نه لري، ځکه چې د امریکا متحده ایالتونه خصوصا د امریکا د متحده ایالتونو رهبري
چې پراس کې ترامپ دی هغه باید مستقیما د طالبانو د مشرانو سره د لیدرشپ سره کښینی او دا موضوع سره مطرح کړي کدی غواړي چې طالبانو په پیوډا باندې ز فکر کوم طالبان چې را داخل کی یا داخل نه کی په دې برخه کې اصلا موثریت نه لري دوا هغه خونه چې هغه موثریت لري او د خبرو د خبرې په یو سمیلور ته سیخواله سره د امریکا متحده ایالاتونو د حکومت رهبری د خپل رهبری سپینه معنی زما ما هدف دا نه نه استاد نه کسان چې د بهرنی چارو د وزارت خوا څخه ټاکل شوی دي زه فکر کوم هغه دومره موثریت او هغه کفایت چې باید دوی دلته هغه ونه شو دي او تاسو ولیدل چې د تیرو نه پړونو خبرې بیا پایله پاتې ورسېدل اوس باید دی عمل ته وارد سي او دوی عملا په دې کار باندې لاس پورې کی او د پاکستان د رهبری سره مستقیما خبرې شروع کړي د دوه هیوادونو رهبران ترمنځ او دا مسله حل کړي صحیح د افغانستان او د امریکا د حکومتونو ترمنځ د نه همغږي خبرم په تیرو پړاوونو کېدله یو دلیل هم دا دی چې د افغانستان حکومت په یو شکل څنګه شو نو ځکه خبرو نتیجه ورنه کړه دا ځل نظرونه څومره نږدې سره ویني ځکه د افغانستان حکومت هم په اوربند باندې تاکید کوي او د امریکا حکومت هم اوربند زه فکر کوم چې لنیکه مرغه د افغانستان د حکومت او د امریکا متحده ایالاتونو د حکومت ترمنځ همغږي نسبتا زیاته سوې ده خو په هغه شکل او هغه سټیج او پړاو ته تر اوسه پورې نه ده رسېدلی چې باید ورسېږي اوس موږ د خبرو د دوام فصل د خبرو په پیل کې داسې نښې نښانې ګورو چې هغه څوک چې دوی د خبرو دپاره بیا هم د استازو په توګه باندې ټاکلی دي هغه غلطي چې په هغه نو پړاوونو کې کړي هغه بیا داسې معلومېږي چې تکراروي ځکه چې ښکاره بېلګه یې دا ده چې د امریکا متحده ایالتونو ولسمشر کله چې دا خبرې پای ته ورسول هغه وویل چې دا خبرې په اصلاح سره نور مړې سولې هر څه په صفر کې ضرب سوله نور به نو دا په دې معنی نه ده چې نه پړاوونو نتیجه ونه کړه کله چې موږ به نوی فصل دوام فصل د خبرو شروع کوو هر څه به د صفر څخه شروع شي او هغه توافقات چې د امریکا متحده ایالاتونو او د طالبان ترمنځ سوي وه هغه باید پر هغه باندې کرښه راکاږ شي نور ځکه چې نتیجه نه ورکوي خو اوس موږ ګورو داسې د طالبان د ادرس څخه زیاتره په د میډیا د لارې ګورو چې دوی دا خبرې کوي چې دا خبرې چې دي دا دوام فصل خبرې چې دي دا هغه ځای ته شروع کېږي چې درېدل چې دا تر ټولو ستر تناقض دی د سپینې ماڼۍ او هغه څوک چې دي د استازو په توګه باندې ټاکلی دي او دا د افغانستان د حکومت غوښتنه هم نه ده ځکه چې د افغانستان حکومت په تېر پړاوونو کې په وار وار سره پر دې باندې اعتراض کړی و چې دا پروسه پر سمه توګه باندې او په سمه توګه باندې نه رهبري کېږي د امریکا ولسمشر یو نقطې د شارم کړو چې یو نوی معامله به کوي یو نوی جوړجاړه به کوي ظاهرا ستاسي د خبرې هدف همغه کېدلی شي خو تاسو ویل چې توقع سره سم د امریکا او د افغانستان حکومت نظر نه دی سره نږدې شوی فکر کوي خنډ څه دی نه زه فکر زه برعکس فکر کوم نظرونه سره نږدې دي تاسو ویل چې هغه څه توقع کوي یا چې ډېر ضرورت لیدل کېږي نه ګوره دلته باید موږ یو څه تفکیک وکړو یو هغه څوک دی چې د امریکا متحده ایالاتونو حکومت د خپل استاد په توګه باندې راستول دي چې هغه د خبرو د امریکایي اړخ مختبوزي یو هغه اړخ دی یو خپل د امریکا متحده ایالاتونو د خپل خلیجات په مشرۍ مرکشي پلاوي بالکل او بل د امریکا متحده خپل د حکومت هغه نظر را و پریکړه ده اوس باید موږ دا تفکیک کوکو چې د امریکا د دغه دوه حکومتونو چې هغه مثلا ارګ دی او سپینه ماڼۍ ده د دوی ترمنځ د نظر ته تناقض یعنی موږ وایو چې نسته دا نږدې شوي دي او دواړه لوري وایي چې اوربند دي وسي او خبرې باید د صفر څخه شروع شي خو دلته چې د دریمګړې په اصلاح سره په منځ کې راځي د امریکا متحده ایالاتونو استازیتوب کوي دغه زه فکر کوم ډېر د دوغو خبرو سره هغه خبرې چې سپینه ماڼۍ کوي او هغه خبرې چې په عمل کې پیښ شي دوغو ترمنځ یو څه تناقض موجود دی یو بل ټکی د په کور دننه د نظر یووالی هم ډېر مهم یادیږي او یوازینی هغه جدي خنډ همدا یادیږي چې په کور دننه سیاستوال احزاب او حکومت سره یوه خوله نه دي یو څه وایي بل بل څه وایي کله کله د لیستونو په جوړولو لانه سره جوړیږي فکر کوئ څنګه کېدلی شي دا نظر سره یو شي
شا دلته باید موږ د دوو ټکو توپیر وکړو. یو اجماع ده او یو میکانیزم دی چې هغه د سولې خبرو ته یا پریکړې ته رسیدل دي. زما په نظر باندې زه په دې باور یم چې اجماع په کور دننه کې رامنځته شوی ده. نیکمرغه اجماع دا معنا چې ټول افغانان، ټول سیاسون او ټول عام ولس او ټول هغه مطرح ډلې چې په افغانستان کې فعال دي هغه سوله غواړي. دا چې څه رقم سوله غواړي او څنګه سولې ته ورسي په دې کې څه اختلافات دي، یعنې پلان برنامه دوی سره دغه یو پلان یو برنامه نه لري، هغه زما په نظر باندې ډیر مشکل نه دی. اما دا چې دوی سوله غواړي دا تر ټولو ستره خبره ده، او دا باید دغه د نظر اختلاف چې د پلان د کم پلان د مخته ولاړ شي دا تر ټولو ښه اپشن زما په نظر باندې دا دی چې دوی سره ټول سي څوک چې د حکومت څخه د باندې دي او دوی غواړي چې په سوله کې مهم او رغنده رول ولوبوي، هغه دا دی چې دوی باید یو داسې پلان جوړ کړي چې هغه د امریکا د افغانستان د حکومت برابري سره دوی مخته بوزي او د افغانستان حکومت مخته یا دور پسی او دا د سولې خبرې یو نتیجې ته ورسېږي. سید رضایت همنه د پونتون استاد عزت الله پیژان ارکله راشته بخیر سلام علیکم. او درنو لدونکو د خبرون دوام هرات کې دوه خبرګونی ماشومان زیږیدلی چې سرنخته دي، د دې خبرګونو ماشومان خېټي سرنخته دي او د دواړو درې پخې دي. ډاکټران وایي د دې ماشومان بیلول په افغانستان کې امکان لري خو په بهر کې کېدای شي. په هرات کې دوه ماشومان له یو بل سره نښتې زیږیدلی دي. دا غبرګونی چې د هرات په ولادي نسایي روغتون کې زیږیدلی ګیډۍ سره یو ځای ده او درې پښې او یو تناسلي سیستم لري. د دغه روغتون ډاکټران وایي ډاکټرانو غوښتل د دغو دوو ماشومانو د بیلولو د څرنګوالي په اړه لا زیاته څېړنه وکړي، خو پلار او مور یې دوی کور ته ورسره یوړل. طوری بود که طفل دارای سه عدد پا بود و قسمت بطن کامل به عمل حساب داشت، ناحیه جنیتال یا تناسلی فقط یک دانه داشت به شکل مذکر. ډاکټران وایي کم شمېر ماشومان له یو بل سره نښلیدلی زیږیږي او له همدې امله په نړۍ کې له هرو 200 زیږونو یو یې سره چسپېدلی وي. دغه ډاکټران د زیږونو د سو شکل د مخنیوي لپاره د میندو د امیندوارۍ پر مهال د لابراتواري ازموینو او همداراز په دغه وخت کې په خپل سر د درمل کارولو د مخنیوي سپارښتنه کوي. یک سری آزمایشات روتین هست و همچنین تست های غربالگری که وجود داره برای تشخیص انومالی ها باید خانم در دوران بارداری انجام بده. جنیتیکی عوامل د یو شان وینې لرونکو هلکانو او نجونو ترمنځ واده، محیطي لاملونه، د هوا ککړتیا، جګړه او په خپل سر د درملو کارول د سو شکل زیونونو اصلي لامل نه بلل کیږي. د جوزجان ولایت د چاپیریال ساتنې ادارې د شبرغان ښار اړوندو کې د یوې زرغونې سیمې د جوړېدو خبر ورکړه. مسؤولان وایي د دې زرغونې سیمې د نیالګیو او بخور لپاره به ځانګړی سیستم ولري. له دې سره د سیمې خلک وایي په دغو نیالګیو دې ښه پام وشي. دغه ناسته په شبرغان ښار کې د زرغون کمربند جوړولو په موخه جوړه شوه. د جوزجان د چاپیریال ساتنې ادارې رئیس وایي دغه زرغون کمربند له ماشومانو د ملاتړ بنسټ په مالي مرسته جوړیږي. د هغې په وینا ټاکل شوی د شبرغان ښار په شاوخوا سیمو کې 80 زره نیالګي کینول شي. هدف از گنجانیدن بند اول ده آژندا ای است که شما نظر بدین کدام موقعیت ایجاد کنید. د دې ناستې برخوال د کینول شوی نیالګیو پر ساتنې ټینګار لري. دوی خوښي څرګندوي چې د دغه زرغون کمربند په جوړېدو سره به د توپان له امله شبرغان ښار ته د ریګونو د راتلو مخنیوی وشي. میشه چې ما به تجربه را بیشتر از استفاده کړم و از ما با شما ما از جلسه به راګماندی پیش دریم. ایتو غیر ممکن است ما هغه با یک امکانات یک مرسه اکتفا کنیم فردا قبول بکنیم یا را میشه. په دې لړ کې د جوزجان د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي رئیس د کینول شوی نیالګیو ساتنې ته د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې پر نه پاملرنې نیوکه کوي. درختای کې نوجو از 60 سال به طرف قدامت داشتند چی شد؟ به اثر چی خوشی کده شد؟ به اثر منافی شخصی یک تعداد دکاندارا که در مقابلش چایخانه کردن. سالانه تقریبا هزارها درخت اینجوا و ملل متحد و اداره دولتی را کش میکنن برش آب نمیدن. یک زم مراقبت نمی کنند. سر از این موضوع بود یک پلان دقیق پلان ترتیب شده. پلان دقیق ترتیب نشد بسیار کار مشکل است. په دغه ناسته کې د ښاروالۍ کرنې، چاپیریال ساتنې، کلیو د پراختیا، د اطلاعاتو او کلتور او همدارز د خوړو د نړیوال سازمان او له ماشومانو د ملاتړ بنسټ استازو ګډون کړی و.
به هم خراغلاست د بریتانیا پارلمانی ټاکنی واکمن محافظه کار ګوند وګټلی. د کارګر ګوند چې د ټاکنو کې دویم ځای کې شو د پارلمان 50 څوکۍ وبایللې. د بریتانیا خلک تمه لري چې د محافظه کار ګوند په دې بری سره به دا ګوند وکړی شي له اروپایي ټولنې سره یوې هوکړې ته ورسیږي چې پر مټې بریتانیا له اروپایي ټولنې ووځي. د برتانیې د پارلماني ټاکنو لومړنۍ پایلې ښیي چې د بوریس جانسون په مشرۍ محافظه کار ګوند له 650 چوکیو 334 ګټلې، خو د هغه تر ټولو لوی سیال چې د جرمی کوربین په مشرۍ کارګر ګوند دی 202 چوکۍ خپلې کړې دي، یعنې د پارلمان 50 چوکۍ ګټلې دي. لیبرال ډیموکرات ګوند هم 9 چوکۍ ترلاسه کړې، خو د ځینو نورو حوزه پایلې تر اوسه نه دي اعلان شوې. لا بلې خوا د سکاټلند ملي ګوند هم 48 چوکۍ ګټلې دي. زه تاسو ته وایم چې ستاسو غږ اورېدل شوی، ځکه سیاستوالانو په تیرو دریو کلونو کې اختلاف درلود. زه به دغو جنجالونو ته د پای ټکی کېږدم او موږ به د راتلونکي کال د جنوري په 1 برتانیې له اروپایي ټولنې وباسو. موږ تمه لرو چې زر تر زره د برتانیې پارلمان د دغه هېواد د وتلو موافقې ته رایه ورکړي. موږ چمتو یو اروپایي ټولنه به خبرې اترې وکړي او موږ به هم په راتلونکي کې له برتانیې سره له نږدې همکاري ولرو. له بلې خوا د کارګر ګوند مشر په ټاکنو کې له ماتې وروسته وایي د خپل ګوند له مشرتابه ګوښه کیږم. غواړم دا تاسو ته روښانه کړم چې زه به په راتلونکو ټاکنو کې د دې ګوند مشري ونه کړم. کوربین ویلي وو که په پارلماني ټاکنو کې بریالی شي له اروپایي ټولنې د برتانیې د وتلو په اړه به ټول پوښتنه وکړي. د فنلند نوې لومړۍ وزیرې سانا مارین لوړه وکړه. سانا په نړۍ کې تر ټولو ځوانه لومړۍ وزیره شوه، عمر یې 34 کاله دی. مارین په خپله کابینه کار کوي چې 10 په پکې ښځې وي او 15 نارینه. د هند پارلمان لخوا د تابعیت لایحه کې د سمون طرحې له تصویب وروسته لا هم لاریونونه شته. د حکومت ضد دې لاریونونو کې تر اوسه په آسام ایالت کې د هند د پولیسو په ډزو لږ تر لږه 2 تنه لاریونوال وژل شوي دي. اوس هم د اقتصاد او بیارغونې برخه. له 12 کال وروسته د نغلو برېښنا بند څلورم توربین فعال شو. د برېښنا شرکت وایي د توربین سره 15 میګاواټه برېښنا ډېره شوه. د برېښنا شرکت مسؤولان زیاتوي د سروبي برېښنا سبسټیشن هم ګټه اخیستنې ته سپارل شوی دی. د نغلو د برېښنا بند څلورم توربین چې له کلونو راهیسې غیر فعال و بېرته ورغول شو چې 15 میګاواټه برېښنا تولیدوي. 25 میګاواټ است که 25000 کیلووات تولید برق میکنه. بیش از 25000 خانواده در ولایت های ننګرهار، لغمان و کابل از ان شاء الله مستفید میشن. ان شاء الله مربد دی ملی پروژه سه پټینګ عمله تړ او حمایت کو اچا ته اجازه ورنکو چې د سروبي پولیس والی کی امنیت ګډ وټ. بل خو د مالی وزیر وایي چې څلورم توربین په کام لګښت سره د برېښنا شرکت د کارکونکو له لوري بیا رغول شوی دی. امید سمیر هم که این پروژه افتتاح شد پروژه زندگی باشه، باز بیایم پروژه های بزرگتر، پروژه های دیگه نه تنها سروبی بلکه در کل منطقه شرقی ما بتونیم که امید ازیره داشته باشه. و همین رقم لین 220000 ولت که میایه به ننګرهار میره، به کنر میره و کل منطقه را وصل میکنه و تا از تمام منطقه را اشاره چراغان خواست. بل پلو د برېښنا شرکت د نغلو بند پر کاسې د لمریزې برېښنا تولید د دستګاهو د نصب خبر ورکوي. د دغه شرکت مسؤولان وایي د دې پروژې په عملي کېدو سره به 15 میګاواټ لمریزه برېښنا هم د برېښنا پر شبکې ورزیاته شي. د کانونو او صنایعو خونی مسؤولان نیوکه کوي چې د پکتیا ولایت ځینو ولسوالیو کې لا هم کانونه ناقانونه کنیستل کېږي. هغوی وایي حکومت ونه کړای شوای چې د ناقانونه کیندنو مخنیوی وکړي. د پکتیا د کانون او صنایعو خونی مشر هم مانی چې ځینو برخو کې په ناقانونه ډول کانونه کیندل کېږي. په پکتیا کې د کانون او صنایعو خونی مسؤولان وایي چې اوسمهال د پکتیا زرمات، جاني خیلو، سید کرم او احمد آباد په ولسوالیو کې د کاني سرچینو ناقانونه استخراج روان دی او په دې برخه کې حکومت په تیرو کلونو کې هیڅ کار نه دی کړی.
همداوس کریستال کرومایت همداس میس په غیر قانونی توګه همداوس هم روان دي. موږ هغه سرمایه گذاران څه غواړي د دې ظرفیت معلوم کړي دولت څه موږ پانګوال را جلب کړو په دې کې سرمایه ګذاري وشي. تر اوسه پورې سروې تر اوسه د هغه څه موږ غواړو تر اوسه سروې نه ده شوې. زموږ او تاسې غرونه ټول د قانونو نه ډک دي. د احمد بابا په حساب درته وایم په دې قانونو باندې د غلو لخوا نه داسې کم او زیات کارونه سوي دي، خو که دولت په دې باندې کارونه وکړي هم به یې هغه سیمې ته ګټې ورسیږي، هم به دولت خپله ګټه کړي. بلخوا د پکتیا ولایت د قانون ریاست چارواکي مني چې تر دې وړاندې دغه ولایت د قانون لپاره لازم کار نه دی شوی. وزارت معدن هم اصلا گروپ های سروی دارن که با تمام ولایت میرن سروی میکنن. ما همچنان پیشنهاد خود را به وزارت معدن پرلیم ارسال نمودیم تا گروپ های صحابی باید به اینجا سروی کنن. د پکتیا ولایت د یوشمیر اوسیدونکو په وینا دا په داسې حال کې ده چې په 2015 میلادي کال کې د پکتیا د احمد آباد ولسوالۍ له یوه کان نه د مسو د ناقل نه استخراج په تړاو د غږونو له پورته کېدو وروسته څرګنده شوه چې یو شرکت د جعلي تړون په جوړولو سره په ناقل نه توګه په استخراج لاس پورې کړی دی. په ننګرهار کې سږ کال د مالټې حاصل د تیر کال پرتله 15 برابره زیات شوه. د ننګرهار کانال پروژې مسؤلان وایي سږ کال د کانال باغونو څه باندې 5200 ټنه مالټه کړې وه او ترې ټوله شوې. د ننګرهار ولایت ځینې اوسیدونکي له دې سره د مالټې حاصل ډېر شوی بولي، خو وایي بیې خورا ټیټې دي. د ننګرهار د کانال په بڼونو کې د مالټو د حاصلاتو د راټولولو پیلیدل. دا کارګران په دغو بڼونو کې د مالټو د معیاري بسته بندۍ لپاره کار کوي. د دغه بڼ مسؤلان وایي سږ کال په ننګرهار کې د مالټو حاصلات مناسب دي. اوس حکومت چې کوم دی کنټرول د حکومت دی او د ولسوال صاحب ماشاءالله ډېرې منډې تړلې وکړلې او د هغه مطابق او امنیتي ځواکونو دغه انشاءالله اوس امن دی او حاصلات ښه دي. اوس بلخوا د ننګرهار ولایت یو شمېر اوسیدونکي وایي د کانال په بڼونو کې د مالټو له لوړ کیفیت سره سره دا محصولات په کمه بیه پلورل کېږي. یو شمېر سوداګر هم مني چې سږ کال د هېواد په بازارونو کې د مالټو بیه مناسبه ده، خو د هغو د پیرلو د بیې په تړاو څه نه وایي. خالتو جدا وباسو، د کاټنو جدا وباسو، او دلته کې بیا پاکېږي دا کاټنو کې پاکېږي دا کابل ته لیږو او حاصلات سخ کال خره ان شاء الله. تیر کال مو د 1500 ټنو سخه کم حاصلات دلوده او سخ کال به 20 میلیون افغانی او سخه زیات او ایت الله سکو حال دا شي پر سخ کال مو ک تقریبا دوله کو په شاوخوا کې مونږ اوایت دلوده. اوس مال د ننګرهار د کانال پروژه کې په درې زره جریبه ځمکه کې د مالټو بڼونه دي. اوس هم د لوبو برخه د سوکوهنې لوبې افغان لوبغاړی سهیل احمد مغلزه خپل تانزانیایي سیال سره سبا شپه به برټانیا کې بخت ازموي. مغلزي تر اوسه 15 رسمي سیالۍ کړي دي چې 14 یې ګټلې دي. د مغلزي سیال لوبغاړي بیا 12 رسمي سیالۍ کړي چې 10 یې په خپل نوم کړي. تېره اونۍ سهیل مغلزي خپل برټانیوي سیال ته هم ماتې ورکړې وه. او د بنگلادیش کرکټ غوره لیگ سیالیو په دوام افغان لوبغاړي چې دریمه او څلورمه سیالیو کې ځلې لوبې کولې ښه وځلېدل. حضرت زازه چې راج شاهي کینګز لوبډله کې دی 55 منډې کړي. په بله سیالۍ کې بل افغان لوبغاړي رحمان الله ګربز په 19 توپونو 50 منډې کړي دي او لوبډله یې بری هم خپل کړی. د بنګلادیش د غوره لیګ کې 8 افغان لوبغاړي لوبېږي. لطفا قدر من لیدونکو او خپل ټولو همکارانو په مننه خبری ساعت پای ته ورسید. شپه بخیر.